بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کتن کو زیم بلال حمزہ او تاسو گورے جرار ٹیکنیکل چینل. کتن کو دا ویڈیو دا اڈاپ اڈیشن پر بارے کی دا او پدی کیو منوالو تاسو دا دکڑ کوئے چھ منگ دسی دا اردو یو نات نظم وی ہغا با منگ پا اڈاپ اڈیشن کے سنگ ریکارڈ کو، چونکہ دا اردو نظمونا یا دا اردو ناتونا چکم دی دا ہغے لکشان دا چینجز وی دا پختو اینا نومینوالو د هغه ز دکړه په دې کې کوزبه لیک شاندې د اردو یو نات چکم دی نو هغه ریکارډ کما او د هغه نه بعد به هغه ایډیټ کو. مینوالو د دې نوړاندې ک تاسو زمنګ جرار ټیکنیکل چینل سبسکرایب کړی نه نو مهرباني کې زمنګ دغه چینل سبسکرایب کې، ځکه چې په دې کې تاسو ته مکمل په پختو ژبه کې زبردست ویډیوګانې کم چې بالکل صحیح ویډیوګانې دي اب تاسو ته ملاویږي په جرار ټیکنیکل چینل کې. او سره زمنګ دویم چینل چې کم دی په یوټیوب باندې تاسو سرچ کولی شئ جرار پروډکشن، په هغه کې مکمل د اف ال سټوډیو درس هم موجود دی، زده کړه هم موجود ده، هم تاسو زده کولی شئ. نو مینوالو زه شروع کوو لیک شانتی او نعت نظم چې دی هغه ریکارډ کوو، آینه بعد هغه ایډیټ کوو. ہلو، فاصلوں کو تکلف ہے ہم، سوری، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود نہیں کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تک جائیں گے. جی مینوالو، مال خدا پختو نہ حد سے راتلم نہ بیا ہم مالک شان ریکارڈ کو ستا سو پوڑان دے باندے، چونکہ دا زوس دے سٹنگ دا دلک چینج کو مچ دا آواز تا سو رے. جی مینوالو، پدے باندے چ ٹول افیکٹ سکم دے ہما آف کلل او ستا سو رے. ہاں، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں. ہاں جی مینوالو، آواز ہوتا سو بالکل وہ رہ دو. اس پدے باندھے ماڑوں بھی ٹیون لگو لے، ٹیون پدے ماں آن کو گورو کٹیون کرے چر صحیح وی ہو صحیح دے کہ صحیح نہیں، اب بیا چینج کوما او کٹی کم بھی نتاس تو پاکے ٹولر سے بیانوں مچے مادے کی سس کڑی دی. فاصلوں کو تکلف ہے ہم. خواہ جی مینوال، اڑوں بے با گورے ٹیونر لگی دو دا طریقہ دا پدے باندھے کنا پا اردو نات باندھے، چونکہ زما پا بختو کم دا غشان دے خواہ خوبیا ہم خلق چے خواہ خینو اگا ٹیون تیز خواہ خی چے ٹیونر پر ڈیر وی چے آواز سم بدل وی، بس اگا زمان دا پختانو خواہ خی کنا چے آواز کی رو چینجز ران چینجز پا کی دوم راغلی چے آواز انتہائی بدل شی بس، او پورا کمپیوٹرائز تا وڑی نو آلے بیا آغا زمان پختانہ کم ناتون نظمون دیا خواہ خی. خو اردو چے کم دے آغا ٹیون بالکل زیرو وی پائی کی بیا نور افیکٹس دیری وی نو آغا دا وجن آغا خواندہ وروی لکھ شاندے پلے کم ٹیون کی تاس ہو رہے نو. فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا. جی مینوالو، پدے باندھے اس فی الحال افیکٹس کے میں پلے دی نو تاسو صرف ٹیونر تا دغاو کې وګورئ کنه وا ټیونر کې سس بکوما نو هغه طریقې سره به تاسو کوي نو ان شاء الله د اردو چې تاسو کوم نظمونه به ډیر زبردست راځي. فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر. ہاں، اس ٹیون چکم دے بالکل برابر دے، ٹھیک شو، بس دس دے چ صحیح دے، اوکے دے.
خو زما د کمپیوټر چې کم دی هغه مسلې د وجه نه هغه انخلي غونتې خو ویډیو سیو کېده شروع شوي دی تاسو مخامخ شو کومه او بل چې کم دی نو دوه درې سافټویر په دې باندې آن دي دې وجه نه کنه خو خیر دا ریټون سپیډ چې کم دی دا په ټیونر کې دا به تاسو بالکل سکے 20 بی کې ڈبل میں پہ کلک کو 20 شو د دین علاوہ بہ دے تراش تا صبح سائن ویو بانے کلک کے او سائن ویو کی دا 26 تے او ورسر دا اماؤنٹ چکم دے دا 20 تے دا بہ زیرو کے ٹھیک شو ورسر چکم دے دا خو آلریڈی ٹیون بس ما پتے ز سم کڑے دا خو سم مسئلہ نہ دا اس بدا لک شان دے سیوا کے تقریبا 14 15 12 تے بہرا والے پدی آواز باندے ٹیونر او لگے دا خو انتہائی کم صرف اور صرف لک فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر خا اس پدی باندې نور افیکٹس کم دی کنا یہ ہو ایکویلر زدا پہ سادو لگی دو ماسٹرنگ پہ او لگی دو ماسٹرنگ خا دا خو دی خپل ماسٹرنگ دی دا خو سم مسئلہ نه لري کدا لغه شانته حکم سم مسئلہ نشته خو خیر دا ور پسې زون والے بیا نائز ریڈکشن شو اور پسے ریورب شو اور پسے کلاس خا اس پدی کی بدت تا اس دو خیم کنا دا چ پدی باندې ما اول گولو ریورب دل ٹوین ڈیلے بت سر لر کما ٹوین ڈیلے شو یا ار او ایکو شو مت سر لر کو ک تا پی ایس پی گولیا مت لر کو تا سو صرف ریورب کے اول نور چ ریورب کی دا سنگ دی مسئلہ تمرا ورکی چ انتہائی سلو فاصلوں ہاں جی مینا والو اس بدی تس کو صبر بو تکو او کس بک ورتا خا اس بیا ہم بلے کوم کی دیش صحیح پلے شوز فاصلوں کو تکلف خا مینا والو دس رب دس کار اس حکم چھ لگ شاند با ویڈیو سٹاپ کم این بعد بہت بیا پلے شو جی مینا والو دوبارہ پلے کو ما سوئی فاصلو کو تکلف ہے ہم سے کل جی سکرین ریکارڈنگ شروع شو بیا دا مسئلہ کئی او چھ کل سکرین ریکارڈنگ نہیں شروع نو بیا صحیح چونکہ کمپیوٹر مسئلہ کی ونڈو ہم دغه شوی دا خیر بیا هم لگ انتظار ہوتا کوم تاسو بیا پلی کوم چې پورا پی پوی شے جی گران کتن کو ویڈیو سیو شو انشاءاللہ اس بس ای آغای دا وجہ نلگون تے ماو تا انتظار ہم کوز بیا تا پلی کما فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے سہارا نہیں خود نہیں کو پکاریں گے ہم جی مینا والو تاسو ٹیونر مو کتو ٹیونر سنگو اغال برابر شو او پدی باندے اس چنگ ما نور افیکٹس ام افیکٹس میں پولا گول خور سر ریورب میں لگولو اور ریورب میں ڈیرو لگولو اور ٹیونر میں کم ہو ساتلو اس پدی ز ایکو لگو ما ایکو سر داتا سورچ ایکو سر دا سنگ شوٹ ایکو سرا دے خون پیدا شو کنا سو تا گورے فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں خود نہیں آخر کی ٹیونر آؤٹ تین ردی دا وجن آواز لوں دے گڑ وڑ دے خوبیا ہم ٹیونر بتاو سم کے او کم بے اس آتے او بیا تا سو آواز جوڑ کے کا پختو کی کردو کی نو انشاءاللہ دیر زبردست رائز ٹک شو فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم
خود نہیں کو پکاریں گے ہم دور سے، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں، خود نہیں اس کے دے دغه سیوا کمٹیون بیا وت وګور چې بیا سکیږي بیا بخلېږي خو بیا هم تاسو با ټیون کم ساته، فاصلو کو تکلف ہے ہم سے سہارا نہیں، خود نہیں کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تک جائیں گے۔ امید لرم چې دا ویډیو هم ستاسو خوښ شوی، دغه رنګه به ان شاء الله روان ویډیو کې دا کو چې موږ به عام دسی او خبر ریکارډ وي هغه به څنګه جوړو، نو ان شاء الله ایز دکړم به کوي۔ امید لرم چې تاسو به دا چینل هم سبسکرایب کړی، ویډیو به هم لایک کړی او نور مینوالو سره هم تاسو په واتس اپ باندې په فیسبوک باندې دا ویډیو هم شیر کولی شئ چې هغه زمونږ بوختانونو تیم زده کړو کې د الله په امان۔